نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دے دریم کال لومڑی سمیسٹر دے اے سیکشن گرانو مواصلاتو دے ہر سنہ مخ کے تاستا نوی سمیسٹر تا دے کامیابی مبارکی وایم خدے جل جاہمو ہمیشہ کامیابا او سرفراز لرا اولاً با خپل مختصر تعارفکم زمانم عبدالحمید نومانی تخلص ننگرار ولایت درینور ولسوالی فی الحال په قصبه کې اوسیږو. ابتدا کې درې کاله مکتب و بیا هجرت مو کو. د هجرت په دیار کې مکتب مې هم ویلو او په مدرسه او جماعت کې دینی زده کړې کولې. بیا وروسته په مدرسه کې داخله واغسته. څو کاله په مدرسه کې هم درس ویلو. د فراغت نه وروسته د وفاق المدارس العربی یا ملتان بورډ څخه امتحان ورکو چې د هغه سند چې دی هغه د لیسانس مساوي او معادل دی. دلته د هغه نه وروسته په مختلف لویسو مکتبونو مدرسو او پاکستانی کالجونو کې تدریس وکړو. بیا دارالعلوم حقانیه اکوړه خټک کې تخصص مې وکړو په فقه افتا او قضا کې. د هغه فراغت نه وروسته اسلامي نړیوال پانتون اسلام آباد څخه مې په اصول الدین کې ماستري وکړه او کله چې بیرته وطن ته واپس شلو نو دلته لومړی هم د یو نجونو د مدرسې بنیاد کې خود هغه هم شروع کړه او بیا په ساینسي طبي علومو سټو کې تدریس او بیا د سپین غر په لوړو زده کړو موسه کې تدریس همدارنګه په نورو انسټیټیوټونو کې او بیا د هلکانو لپاره هم د یو دینی مدرسې بنیاد کې خودلو چې د دغې مدرسو مسؤلیت هم زموږ په غاړه دی. ګرانو خویندو د اسلام سپیڅلی دین جامع کامل او بشپړ دین دی او لوی نعمت دی. الله رب العزت په قرآن عظیم الشان کې فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. نن ورځ ما مکمل کو تاسو ته ستاسو دین و اتممت علیکم نعمتی او پوره مې کو تاسو باندې خپل دغه نعمت د اسلام دین و رضیت لکم الاسلام دینا او ما انتخاب او غره کو تاسو ته اسلام دی دین پتوګه. نو اسلام سپیشلی دین جامع کامل او بشپړ دین دی او د الله لوري یو لوی نعمت دی چې د ډیرو قربانیو څخه وروسته مونږ ته نصیب شوی دی او له مونږ څخه هم قربانی غواړي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته چې کله نبوت ورکړی شو دیارلس کاله مکه مکرمه کې چې دی د دغه سپیڅلي دین دعوت ورکولو خلکو ته پټه ښکاره باندې د ورځې او د شپې دین دښمنانو حتی خپلوانو ترونو چې دی هم د هغه مخالفت کولو. نبی علیه السلام ته جادوګر ویل شوي دي کاهن ویل شوي دي لیونی ویل شوي دي د هغه په غاړه کې رسۍ اچول شوې ده او کش کړی شوې ده د هغه په مبارکه شا باندې ګندګي او لرې اچول شوی دی د طایف په کوڅو کې هغه باندې ګزارونه شوي دي د تیګو باران پې شوی دی د سر مبارک نه نیولې تر خپو پورې ټول جسم مبارک دی وین نه تک سور پڼې مبارک سرې جسم زخمی زړې م زخمی و جسم م زخمی و جسم زخمی و چې د تیګو ګزارونه پې وکړه زړې زخمی و دې وجې نه چې د خلکو ته زه دعوت ورکوم چې د جهنم نه خلاص شي او د دین دعوت کوم اجرت نه غواړم بدله نه غواړم مزدوري نه غواړم غواړم دا چې جهنم نه خلاص شي او جنت ته داخل شي او دی په مقابل کې چې دی په ما باندې د تیګو ګزارونه کوي نو زړی چې دی دې وجې نه زخمی و. د نبی علیه الصلات وسلام په وخت کې صحابه کرامو ته ډیر تکلیفونه حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د هغه په غاړه کې به یې رسۍ اچولو او د مکې مکرمه کوڅو کې په ګرمۍ کې به یې کش کولو په ګرمو شګو باندې به یې اچولو
او تیګي به چې خودلې په اولې چې دغه اسلام پرې دغه ویل نه مار اسلام خون لیدلې د اوس زده نه پرې دما حضرت خباب رضی الله تعالی عنه امدارنګ سمیه رضی الله تعالی عنها هغه بیبي وا چې هغه ابو جهل شهید کړي وا او اسلام کې لومړنۍ خزه چې هغه شهید شوی ده هغه سمیه رضی الله تعالی عنها ده امدارنګ د نبی علیہ السلام بیبیان هم دا تکلیف غاللې ده نو دغه د اسلام دین لپاره نبی علیہ الصلات والسلام او صحابه کرام ډیر قربانی ورکړي بیا نبی علیہ السلام صحابو ته د خطبه حجۃ الوداع په موقع کې او فرمایل اے زما صحابو اے زما ملګرو الله پاک بد تاسو نه پښتنه کوي چې دا د الله پیغام د الله کلام د الله دین ما تاسو ته رسولی دی او که نه دی دا پوښتنه به کوي نو تاسو به څه ځواب وایي هغوی ټول وویلې چې تا رسولی دی مونږ ته بلکې د رسولو حق دې ادا کړی دی حدیثو کې راځي چې نبی علیہ السلام د شهادت ګوته پورته کړه وویل اللهم اشهد اے الله گواه اوسه چې ستا پیغام ستا کلام ستا دین ما دوی ته رسولی دی اللهم اشهد اے الله په دې باندې گواه اوسه اللهم اشهد اے الله په دې باندې گواه اوسه درې ځلې دا د شهادت ګوته پورته کړه دا یې ویلې صحابه کرامو ته مکه مکرمه ګرانه وه مدینه منوره ګرانه وه بیت الله ګران د الله کور روزه مبارک ورته ګرانه وه لیکن یو وخت ریزی چې مدینه منورې څخه رخصتی اخلي الوداع وایي مکه مکرمې ته الوداع وایي کعبه شریفې ته الوداع رخصت اخلي کعبه شریفې نه او روزه مبارکې ته ریزی او نبی علیه السلام باندې سلام چې هغې ځای نه رخصتیږي ریزی نورو هیوادونو ته دغه صحابه کرام څه لپاره د مال او دولت جمع کولو لپاره نه د حکومت کولو لپاره نه د اقتدار لپاره نه بلکې نبی علیه السلام چې هغوی ته کوم امانت پرېښی او هغه دین هغه قرآن هغه چې دی نورو ته رسوي دې لپاره نو دغې امت ته چې قرآن کریم کې بهترین امت ویل شوي دي کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن تاسو یو بهترین امت یاست چې وځئ به د دین په لاره کې دا دین به زده کوئ او نورو ته به یې چې دی رسوئ د نیکو کارونو امر به کوئ او د بدیو څخه به خلک منع کوئ نو بهترین امت ویل شوي دي نو موږ نه هم قرباني غواړي تش په دې باندې چې موږ ځان ته مؤمنان ووایو مسلمانان ووایو د نبی علیه السلام امتیان ووایو نشو خلاصېدلی امتحان به ریزي په موږ باندې قرباني غواړي دا دین قرباني به ورکوو د ځان قرباني د مال قرباني د اولاد قرباني اسې نشو خلاصېدلی الله پاک فرمایي الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون آیا ګمان کوي دا خلک ان یترکو چې دوی به پرېښودلې شي صرف او صرف په دې خبره باندې چې ان یقولو آمنا چې دوی وایي موږ ایمان راوړی موږ مؤمنان یو مسلمانان یو په دې باندې به دې خلاص شي نه نه په دې باندې نشي خلاصېدی و هم لا یفتنون او دوی وانزملی شي او دوی نه امتحان وانخیستلی شي امتحان ضروري دی یو طرف ته زموږ د پښتو رواج دی بل طرف ته د نبی علیه السلام سنت دی یو طرف ته د پښتو جرګه ده بل طرف ته د الله حکم دی نو د پښتو جرګه به پرېږدو او رواجونه به پرېږدو د قرآن خبره باندې به عمل کوو او د نبی علیه السلام په سنتو باندې به عمل کوو دا قرباني موږ نه غواړي او د نبی علیه السلام بیبیانو خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها ډیره قرباني ورکړه چې نبی اسلام مشره بیبي وه نبی علیه السلام ته به یې تسلي ورکول هر وخت کې ځان قرباني دی او د مال قرباني هغه ورکړي ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها چې تاسو د چې مونږ ټول د زمونږ د ټولو روحاني مور وه هغه ډیره لویه ستره عالمه وه دینی علومو کې هم او په طب کې هم په طب کې هم ډیره ستره عالمه وه ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها حافظ ابن قیم رحمت الله علیه لیکي چې تقریبا یو لکه او څلیری زره کم او زیات صحابه کرامو کې یو سل نه څلوېخت چې ډیر زیات علم لرلو یو سل نه څلوېخت کې چې بیا څوارلس په فقه او دین کې ډیر زیات معلوم
په هغو کې چې د یو ام المؤمنین د مؤمنانو مور بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها وه. هغې دین زده کړی دی، ډېر قربانۍ وو. د نبی علیه السلام د وفات نه وروسته لوی لوی صحابه کرام مفسرین او په فقه کې چې ډېر پوهېدل، هغې به تل د بی بی عائشه رضی الله عنها دروازه به ټکوله، د مسلې پوښتنه به کوله او هغه به چې دی جواب ورکولو. نو هغې د دغې د دین د زده کولو لپاره او د الله په لاره کې چې دی هغې ډېر تکلیفونه ګاللي دي. زموږ روحاني مور وه، د نبی علیه الصلات وسلام مبارکه لور فاطمه رضی الله تعالی عنها، هغه به هم درس ویلو نبی علیه السلام نه. ډېر تکلیفونه یې ګاللي دي لپاره. یو ځلې بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها د نبی اسلام په درس کې نه وه ناسته. نبی علیه السلام ویل بی بی فاطمه نشته، چا ورته ویل چې هغه مریضه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړ، د هغه دروازه یې وټکوله، دروازه یې نه خلاصوله، بیا یې وټکوله نه. نبی اسلام پوه شو چې د ده د ځان پټولو لپاره څه نشته، څه طریقې سره خپل څادر ورکړو، هغه یې ځان نه تاو کړو، بیا یې دروازه خلاصه کړه. نبی علیه السلام ترنه پوښتنه وکړه، لورې څه حالت دی؟ هغه ډېر په عاجزۍ سره او په ژړا سره ویل، ای زما پلاره، یو طرف ته غریبي ده چې نشته خوراک لپاره، بل طرف ته مریضي ده، کمزوري کړې ما. نبی علیه السلام دا هر څه به ورته تسلي ورکړه چې ته به د جنتیانو د ښځو سردار یې. سخت تکلیفونه یې ګاللي دي. د شپې به د جمي په شپو کې چې اوږدې شپې وې، په نفلونو باندې به ولاړه وه، نفلونه به یې کول. د سهار اذان به وشو، بیا به ویل چې یا الله، ستا څومره وړې شپې دي چې هغه زما نفلونه هم پکې نه پوره کېږي. همدارنګه نو صحابیاتو ښځو قربان، حضرت سمیه رضی الله عنها د اسلام په لاره کې شهیده شوې ده. د نبی اسلام بیبیانو دغه دین چې دی نورو ته رسولی دی. صحابیاتو ښځو، تابعیاتو، هغه د صحابیاتو وروسته ښځو، ډېرو ښځو قرباني ورکړې ده. خواجه قطب الدین بختیار کاکی رحمت الله علیه مور، چې هغه په غېږ کې چې دی د تیرو دلو په حالت کې لس سپارې چې دی زوی حفظ کړی وې، هر وخت چې به اودس و زوی ته به تی ورکولو، تلاوت به کولو، نو لس سپارې هغه ذکر وې. بایزید بستامی رحمت الله علیه، جنید بغدادی رحمت الله علیه، د مور چې دی هر وخت کې اودس به و، ذکر به کولو، تلاوت به کولو، او دی ته به شیدې ورکولې، او د هغوی اسلامي روزنه یې کړې ده، او تعلیم یې چې دی په دینی تعلیم یې پې کړی دی. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه، امام ابو یوسف رحمت الله علیه، امام شافی رحمت الله علیه، امام بخاری رحمت الله علیه، امام ربیعه رحمت الله علیه، څه محدثین تیر شوي، مفسرین تیر شوي دي، او لوی لوی اولیا تیر شوي. دا ټول د دی په کمال کې د چا لاسو، د میندو لاسو. د مور غیږه دا اولنۍ مدرسه ده، اولنۍ مکتب دی د مور غیږه. په دې کې انبیا روزل شوي دي، صحابه کرام روزل شوي دي، تابعین روزل شوي دي، مفسرین روزل شوي دي. ګرانو خویندو، واورئ، په غور سره واورئ. تاسو صرف او دې لپاره نه یي چې تاسو یوې ښه لباس دي، او سره او سپین زر دي، ښه کور دي، ښه اشپزخانه دي، نه نه. تاسو به چې دی دین زده کوئ، دین زده کوئ. د نبی علیه السلام بیبیانو څنګه ژوند تیر کړی دی؟ صحابیاتو ښځو څنګه ژوند تیر کړی؟ د نبی علیه السلام لورګانو څنګه ژوند تیر کړی؟ هغه مطالعه کوي، بیا هماغسې ژوند چې دی تیر کوي. نو دنیا او آخرت کې به چې دی کامیابی. نو دغه دین چې دی قرباني غواړي، نو دین به زده کوی او نورو ته به رسوی. د اسلامیاتو د مضمون اهمیت او فضیلت، ځینې محصلین او خویندې دا وایي چې مونږ خو دلته ډاکتران جوړیږو، ډاکتران جوړیږو، او طبي مضامین به زده کوو، مونږ خو د مدرسې استادان نه جوړیږو، نو که اسلامیات هم زده کړو که نه؟ نه. د ټولو اهم مسلکي مضمون چې دی هغه اسلامیات دی. ولې مونږ ځان ته مسلمانان وایو؟ څوک ځان ته مسلمانان وایي د هغې مسلکي مضمون چې دی هغه اسلامیات دی. د ټولو نه مخکې به ځان ته څوک مسلمان وایي، اسلامیات به زده کوي، قرآن به زده کوي، د نبی علیه السلام سنت به زده کوي، دین به زده کوي. نو اهم مسلکي مضمون چې دی اسلامیات. بل د اسلامیاتو د مضمون اهمیت او فضیلت د دې نه هم څرګندېږي چې کله ماشوم د چا په کور کې پیدا شي،
نو دا آغا والدین مورو پلار چی ده وی علا یو عالم راو غالا یو قاری سب راو غالا یو دیندار شخص راو غالا چی ده پا غاک که ازانو کی اول ضرورت اسلام تا شو بیا چی دا ماشوم غشی غشی اتیانوی کالو شی وفاد شی بیا چی ده ده غسل ده کفان ده جنازه لپاره چی ده بیا عالم رو غتل کی آخر که بیا اسلام تا ضرورت پا شروع کم اسلام تا ضرورت و اسلامیت تا پا آخر کم اسلامیت تا ضرورت نو تر طول و غر مضمون چی ده آغا اسلامیت ده بل دا چې د دغه اسلامیاتو د مضمون پښتنه په قبر کې هم کیږي او د حشر په میدان کې هم کیږي دا تاسو اوریدلی دي چې په قبر کې به درې پوښتنې کیږي من ربک و من نبیک و ما دینک رب دې څوک دی نبی دې څوک دی او دین دې څه استاد ته خدا ظاهری اسانه ښکاري چې د دې ځواب خو مونږ ته یاد دی نه د دې مطلب دا دی من ربک رب دې څوک دی چې تا د رب په فرامینو د رب په حکمونو د رب په امرونو تا دا ژوند تیر کړی دی که نه دی دا قرآن مطابق دی دا ژوند دنیا کې تیر کړی دی که نه دی من نبیوکا تا ستا نبی څوک دی د دې ځواب داسې نه دی چې دا تاسو ته زده دی د دې دا دی چې تا د نبی په سنتو باندې عمل په ژوند کې کړی دی که نه دی تا په خوشحالۍ او په غم کې د نبی علیه السلام په سنتو باندې عمل کړی دی که نه دی و ما دینوکا دین دې چیرې دا یعنی په دین باندې تا عمل کړی دی که نه دی نو د دې پښتنه قبر کې هم کیږي او د حشر په میدان کې هم د دې اسلامیاتو مضمون کیږي هلته نو دا اهم مسلکی مضمون دی نصیحتونه اصول او قواعد ګرانو خویندو د هر څه نه مخکې زه دا وایم چې تاسو باندې الله پاک فضل احسان کړی چې د علم حاصلولو لپاره الله پاک انتخاب کړی استئ ډېر نجونې داسې شته چې نن به هغوی ناروا کارونه کوي ناروا مجلسونه کې به لیکن تاسو باندې الله پاک فضل وکړو د علم حاصلولو لپاره انتخاب کړی او د طب د علم د زده لپاره انتخاب کړی دا د الله فضل احسان دی نو نیت وکړئ چې د الله د رضا لپاره به دا ویو او د خدای د مخلوق خدمت به کوو امام بخاری رحمت الله علیه په بخاری شریف کې دا حدیث اول کې ذکر کوي راوړی انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارو مدار چې د نیت پورې دا وایي چې ا طالبه د بخاری طالبه ته خو بخاری وې اول د نیت صحیح کړه که نیت دې صحیح د الله د رضا لپاره وو نو بخاری ویل تا ته ګټه رسی او که نه نه نو نیت د الله د رضا لپاره یو عالم چې دی د خپل شاګرد سره کور ته لاړو نو د هغې اجرې ته چې لاړو نو هلته روشندان یې پرېښی و نو عالم د شاګرد نه پوښتنه کوي چې دا روشندان د څه لپاره پرېښی هغه ورته ځواب وایي دا مې دې لپاره پرېښی چې تازه وارې شي رڼا رې شي عالم ورته ویل نیت هم صحیح نه و نیت به هم دا کړی وی چې دا مونږ دې لپاره پرېښی چې اذان واورو او جومات ته لاړ شو نو بیا د دې نیت اجر به مو تازه هوا به هم خپله راتله رڼا به هم راتله او د دې نیت اجر و نو نیت اوس نه تاسو صحیح کوي چې مونږ دا هر څه زده کړې کوو د الله د رضا لپاره او د خدای د مخلوق خدمت دویم دار چې د خدای د مخلوق خدمت د خدای جل جلاله د مخلوق خدمت چې دی ډېر اجر او ثواب لري نو دغه نیت تاسو چې دی وکړي دغه ځوریدلي کړیدلي ولس د خدمت لپاره به چې دا زده کړې کوو او د هغوی خدمت به کوو دریم نصیحت زما خویندو داده چې د پرده اهتمام چې په لاره کې راځئ پوهنتون ته پرده او بیرته واپس ځئ پرده په کور کې پرده او په پوهنتون کې پرده د دې حکم الله پاک په قرآن کړی دی د پرده په باره کې او د دې ډیر زیات اجر دی بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها چې د نبی علیه السلام مبارکه لور وه کله چې هغه وفات شوه نو وصیت یې چې زما جنازه چې کله کوي د شپې دا جنازې کټ هم د شپې د هغه کوي چې زما د جنازې کټ هم څوک وینینی نو د پردې اهتمام کول پکار دی بل نصیحت زما دا دی چې د استادانو احترام کوئ د هغوی هغه خبرې چې د شریعت مطابق وي هغه معنی عمل پې کوئ د هغوی خدمت د هغوی احترام استاد ځان چې دي هغه ستاسو روحاني پلرونه دي د دې په ادب کولو سره خدمت کولو سره عظیم اجر دی لکه څنګه چې پلار حق لري همدارنګه استاد هم چې دی حق لري نو د هغوی په نصیحتونو باندې هغوی په خبرو باندې چې د شریعت مطابق وي عمل کول
پکار دے ادب کول حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما ته چې چا یو حرف خود لو غزه ما مولا آقا او بادار دے زی غلام ک په بازار میم خرڅی خرڅول میشي همدارنګ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی استادانو ډیر قدر کولو تاریخ کې چې څو شخصیتونه تیر شوی دی د استادانو په خبرو باندې عمل کولو د هغه احترام کولو نن چې تاریخ کې د هغه نوم یادیږي او الله پاک هغه ته ډیر زیات علم نصیب کړو نو د استادانو احترام همدارنګه مطالعه زیاته کوي چې طب ویل دا آسان نه دی دا ډیره زیاته مطالعه شپه ورځ کوښښ کتابونه انټرنیټ څخه استفاده نورو دغه لایبرریو څخه استفاده او مطالعه ډیره زیاته او غفلت کول پکار نه دی همدارنګه د سپینغار د لوړو زده کړو موسې د محترم رئیس صاحب څخه نیولې تر کارګره پورې دلته څوک کار کوي د دې ټولو احترام کول ادب کول د سپینغر د لوړو زده کړو موسې هغه اصول او قواعد چې څه وي هغه باندې عمل کول څه اصول او قواعد چې هغې باندې عمل کول په دې کې چې دی کامیابي ده دا نصیحت دی همدارنګه د کتابونو احترام کول دا دینی کتابونه دي او نور کتابونو دا چې کله کور ته ځئ په ادب سره به ږدئ د ده د پاسه به نور شیان نیږدئ او چې راځئ دلته هم په ادب سره د کتابونو احترام وکړئ چې دا ډیر څه درکوي تاسو ته ډیر څه علم راکوي مونږ ته دا کتابونه نو د دې احترام او زده کړې کوشش وکړو او ډیر زیات محنت وکړو الله پاک د چا محنت نه ضایع کوي ګرانو خویندو په دغه سمیسټر کې پنځم سمیسټر کې به د اسلام کورنۍ نظام تدریسیږي لیکوال شیرزاد عزیزی دی شیرزاد عزیزی نو هغه لیکلی دی د اسلام کورنۍ نظام چې هغې کې شروع به د نکاح مسایلو څخه کیږي نکاح مهر طلاق وغیره دا مسایل به پکې تدریسیږي نو دا کتاب واخلی او مطالعه کوی او کم درس چې مونږ درکو هغې سره ګورئ په خدای جل جاهو مو سپارم خوشحاله کامیابه او سرفراز اوسئ